دا طرحه خو هماغه ده چې ښاغلي رئیس جمهور د جنیوا کې یو کنفرانس کې وړاندې کړله، بیا یې دغه د انتخاباتو د ختم نه لږ وروسته یو ونقاطي طرحه چې د هماغه جنیوا په بیانیه باندې استواره وه، په هماغې طرحې باندې استواره وه، او پخوانی سولې عالي شورا د هماغې طرحې په اساس باندې کار کړی او طرحې جوړه کړې. په عمومیاتو کې به خامخا هماغه طرحه وي، قاعده به هماغه وي، جزئیاتو کې به لږ فرق پکې راشي، ځکه چې اوس سیاسي رهبري د سولې د پروسې تغییر وکړ. خامخا نوی مشر د سولې د عالي شورا او نوی آزاد د سولې د شورا یا د مصالحې شورا چې نامه کې په دې نوم باندې یاده شوې، خو شی هماغه یو شی دی، دوی به خامخا یو څه نقاط تجدید نظر کوي. دغلته پوښتنه ده چې څومره به وکړی شي چې د عبدالله عبدالله په مشرۍ باندې په افغانستان کې داسې ملي اجماع راشي چې په واحد تګلارې او میکانیزم کې د طالبانو سره یا هر چا سره هرې ډلې سره چې مخاطمه واجه کېږي په یوې واحدې رهبري په واحدې اجنډا مخامخ شي. آیا د دې اطمینان ورکولی شي چې دا به واقعا متحده اوسي ټول او اختلاف به نه پیدا کیږي؟ دا نشو ویلی چې په مجموع کې به دغه اړخ چې موږ یې د اسلامي جمهوریت په نوم یادو په دې کې به هېڅ اختلاف نظر نه وي. خامخا سیاسي مشران نور به اپوزیسیون کېږي، په بعضې مواردو کې به موافق وي، په بعضې مواردو کې به اختلاف وي، خو زه یقین لرم چې د دغه میزان نه را په دې خوا چې کوم حالت سره واقع وو او د نن نه بعد وضعیت به فرق لري. د قاعده سیاسي قاعده به وسیع‌تره وي او وحدت نظر به زیاتری، خو 0% هرگز نشي کېدلی، ځکه د دیموکراسۍ د اساساتو نه همدا دی چې د نظر اختلافات به خامخا موجود وي. یو ښه خبره دا وشوله چې طالبانو بیا دغه دا و چې په کابل کې یا په دې اړخ د دولتي اړخ کې اختلاف نظر دی، موږ چا سره خبرې وکړو، څوک موږ سره د دې اړخ د افغانستان په نمایندګۍ خبرې کوي، اوس به هغه خبره ختمه شي. څه فکر کوي څومره وخت کې به دغه پروسه شروع شي؟ مثلا داسې میاشت اونۍ، یا فکر کوي چې دا به کلونه وخت ونیسي چې د طالبان د میز خبرو ته کښېني؟ اوس ورته د دې نوي اقدام په اساس به یو چتر جوړ شي، سیاسي چتر به موجود وي، او بیا به مذاکراتي ټیم د دې چتر د اثر لاندې د رهنمایۍ لاندې زید طالبان سره به مذاکره کوي. دا اوس 0% موږ پیشبینی نشو کولی چې طالبان به خامخا راځي او د دغه مذاکراتي ټیم سره به مخ په مخ خبرو ته کښېني. اما سړی چې اوضاع څېړي، دلایل څېړي، نو ټول هغه دلایل چې طالبانو درلودل د دې لپاره چې مذاکرې ته نه راځي، هغه دلایل رفع شوي.